أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. سورة نام دمکی دور سورت یوصل پنزش پیتا آیاتنا و شل رکوگانی لری. دا ترتیب پر لحاظ باندے داش پگم سورت شو. فست سورت المائدینا فاتحہ بقرہ عمران نساء مائدہ نام. دا نزول پر لحاظ دا پنزو سن سورت تے نازل شد پس دو سورت الحجرنا کم چه سرلسم پارا کی را روان دے. سورت الانعام ورطولی ویلے کی گی ذکا دا لفظ شپک زلی پدی سورت کی راغلے دے. نو پدے مناسبت دیتا سورت الانعام وی. یوصلو شپک در شمایات راوڑا وی. التا بار بار لفظ دا انعام راغلے دے. انعام وی ڈنگرانو چارپایانو تا. نو دے تویلشی تسمیه دا کل بی اسم الجزء. یوصل شپک درش کے وی وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والانعام. دیگر زولی دی دا اللہ دا پارا داغن چالا پیدا کری دا فصلونو او ڈنگرانو نصیبان برخی. نو دا غزی کی لفظ انعام راغلے. یا فورغ آرمخ یوصلا تدیر شمو گو رئی حاضی انعام دیم زلشا بیوی وانعام حرم الظهورها دریشو بیا صلورم زل وانعام لا يذكروا اسم الله الافتران علیه بیا دی بلایت کی پنزم زل وقالوا ما فی بطون هذه الانعام اغا چی پا گیردو دا دی چار پایانو کی دی نو دا خالصتا لسکورنا ومحرمون علی ازواجنا. نو دا لفظ بار بار رازی اور اس بیان یو زل لفظ دا نام را روان دے شپگم زل باندے. ومن الانعام حمولتا وفرشا. نو پدے مناسبت دیتا سورة الانعام وی. دعوید دی سورت رد شرک اعتقادی او فعلی دے. بیا شرک اعتقادی کی چکم معظم سلور قسمونو اصولو کی انعام الرحمن کی ما بیان کریو. رد شرک فی تصرف، رد شرک فی العلم، رد شرک فی العبادت اور رد شرک فی دعا. دا سلورانو رد کئی. دا شرک فی تصرف دفارا اول دولسم آیاتو گو رئی دائی درد خل مما فی السماوات والارض ویوا چال ردی اسمانون والا و زمکی والا پدے کے تصرفات سوک گئی. ندی بغلیشی دلیل مسکت للخصم دے قل للہ دایو اللہ لردی او داغن غیر بل متصریف دے عالم کی نہیں. بیا دے لسم آیات اگو رئی وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اللہ لراغدی چارام کئی پشپا کی او گرزی پورازی کی. لہو دادا اللہ مملک دی او اللہ پکی تصرف کئی. بیا لسم آیاتو گو رئی وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. کور سے اللہ تا ضرر تکلیف مصیبت انہیں لرکون کے دلرا مگر اللہ او کور سیتا تخیر
اللہ فارشی دے قدرت والا او غیرست راوڑوی شپک سلو اختمایات چو متصریف دے عالم کی صرف یو اللہ دیں دا اللہ نہ غیر بل متصریف نہیں شپک سلو اختمایات کی بھی اللہ فرمائی قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم خبر راکئی کہ والی اللہ اور دلستاسو کانم کی وابصارکم نظرون استاسو اڑاندم کی وختم علی قلوبکم او مہر لگئی استاسو پڑنو لیونین کی ومن الا سوک دکانو دڑاندو او دلیوانو بابا دے غیر اللہ آتیکم بے غیر دا اللہ نا چراتلو کی تاسو تفدے باندے دارنگے بیا رستم دے وضاحت کئی گن صورتنی کے رد شرک فی تصرف کئی چھے متصرف دے عالم کی صرف یو اللہ دے 58 سمایات راوڑوئی بیوئی متصرف یو اللہ دے ان الحکم الا للہ میری فیصلے و اختیارات مگر یو اللہ لرا یقص الحق وهو خیر الفاصلین آغا دا حق فیصلے کئی او غرا فیصلے والا دے بے 62 پیتم ثم ردو الاللہ مولاہم الحق بے واپسی اللہ تا چکار ساز دے دی فحق دے اللہ لہ الحکم اللہ لر اختیاراتی وہو اسرع الحاسبین اللہ غر حساب کا ان کے دیں دیم رد شرک فی العلم درم آیات راوڑوئی یعلم سرکم و جہرکم و یعلم ما تکسبون ستاسو پا پٹم اللہ پوئیگی ستاسو پا زورم اللہ پوئیگی و یعلم ما تکسبون او پوئیگی پاغا چتا سے کوئی نو دا زورنا او دورونا یو اللہ خبر دے یا 50 سمایات راوڑو ہوئی چھ عالم الغیب دا صرف یو اللہ دے ولا عالم الغیب ورطوی آواز پا غیب باندی نپوئے گما پا غیب پویا صرف یو اللہ دے 50 علم غیب مقفل دے بند دا اللہ سخا وعنده مفاتح الغیب اللہ سرا کنجین دا غیب دی لا یعلمها الا ہو نپی پوئیگی مگر یو اللہ علم غیب بند دا باری تعالی سرا بیدرے اغیم آیات راوڑ ہوئی پہر شپوئے یو اللہ عالم الغیب والشہادہ اللہ خبر دے فغیب و فخکارا و باندی بیتیم آیات وسع ربی کل شین علما پراخ دے رب زما دہر شین پیلم کی درم رد شرک فی العبادت کئی پدی صورت کی او شپک 50 سمایات راوڑوئی قل انی نہیتو ان عبد الذین تدعون من دون اللہ ویوا زمان شیم چه عبادت وکما بندگی وکما دا آغا کسانو چه تاس بلی سوا دا اللہ نا بیا 102 یوصل 2 آیات راوڑوئی چه دا عبادت حقدار صرف یو اللہ دے بل سوک دا عبادت حقدار نہیں ذالکم اللہ ربکم تو دغا صفتن والا اللہ پالن کے استاسو دے لا الہ الا ہو نہیں لائق دے عبادت مگر یو اللہ خالق کل شے پیدا کون کے دہر شدے فعبدوہ دے یو اللہ عبادت وکئی دا اللہ نہ غیر بل حقدار دے عبادت نہیں بیاخیر کے راوڑو یوصلو درش پیتا چہ دا عبادت حقدار صرف یو اللہ دے بل سوک نہیں یوصلو 2 پیتا درش پیتا قل انا صلاتی سما عبادت بدنی ونسکی و عبادت مالی
ومحياي ومماتي جن او مرزما لله رب العالمين الله لردی چه رب د مخلوقات تے سلورم رد شرک فی الدعا کئی چه دا اللہ نه غیر د غیبی چه حقدار بل سوک نئی سلوی خایات او یو سلوی خایات قل ارائیتکم ان اتاکم اللہ اے خبر راکئی کراو راشی ان اتاکم عذاب اللہ راشی تاست عذاب دا اللہ یا قیامت در تراشی غیر اللہ تدعون دا اللہ نه غیر نور ببالی کئی وی رشتونی ندی ودسی غلی شی لکخرچ فجالا کی غلی شی بل یاو تدعون بلکہ یو اللہ ببالی دوڑ آیاتون معلوم شوا چه دا بلنی حقدار دا صرف یو اللہ دے دارنگی درش پہ تم آیات راوڑوئی بیا دا بلنی حقدار دا صرف یو اللہ دے بل سوک دا بلنی حقدار نئی قل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر سوک دی چه نجات در کئی تاسولا دا ترتمونو دا وچو دا سندونونا تدعونه تزرعا وخفیا چه بلی اغلرا پاجز یو پٹ پٹو دارنگی یکتر یو اویم آیات راوڑوئی دا غیبی چگی حقدار یکیو اللہ قل اندو من دون اللہ یرعو بلی سوا دا اللہنا ما لا ینفعنا ولا یضرنا دا شرک فی تصرف فی العلم فی العبادت او فی الدعا دا صلورانو شرکون رد دے پدے کی اصول کی ما خبر کرے وا چه دا شرک پچا کی ناتا مشرکین وی نو مشرکین پا صلور قسم یو دا نیکانو بندگانو فوجا مشرکین بالعباد الصالحین بل دستور فوجا مشرکین بالکواکب بل دا ملائکو فوجا مشرکین بالملائکہ او بل دا جنات و دا پیرانو فوجا مشرکین بالجن دا دغت صلورانو ڈلو رد کڑے دیں راوڑوئی دا مشرکین بالعباد الصالحین رد در اویم آیات کی کئی صلور اویم کی دا مشرکین بالعباد الصالحین صلور اویم آیات وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً تنیسی بوتان خدایان تنیکانو بندگان شکلین جوڑ کریو او داغی عبادت بیکو انی اراکا وقومک فی ضلال مبین زینم تال راستا قوم لرا فگمراہ اخکارا کی دارنگ مشرکین بالجین را دیو کو دغن لگرستلال شش پگاویم فلما جن علیہ اللیلو رآ کوکبا کلچ ابراہیم علیہ السلام بعد نشپا تیارشو انو زهرستور ولید یلدابن ربی نا کلا چفریوت لا وحب الافلین ویویل زد آفلین و پریوتن کسرمین نساتم دورنگی سپوگمی و دونار پبارکی ویلی چه انی وجاتو وجه للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین دارنگی دا مشرکین بالملائکہ او دا مشرکین بالجن رد فسلم آیات کے وکم چھے ملائک حقدار دا عبادت ندی او دغنگی ملائک حقدار دا عبادت ندی سلم آیات وجعلوا للہ شرکاء الجن اللہ لے پیران ہی صداران کرزولی نو دا مشرکین بالجن را دوشو وخرقوا له بنین زامن والا ثابت کری بید مشرکین بالعباد الصالحین وبنات ملائک والا نونا گرزولی نو دا مشرکانو بالملائکہ ورا دمشو فادمش کی منگلی دو دے کرال بلکہ زید ریوانا فکرال بغیر علم سبحانه وتعالی عما یصفون دارنگی
دا شرک فعلی دو معظم قسمونه یو تحریمات العباد چې بندگان د ځان نشه حرامي او بل نظر لغیر الله چې د مخلوق په نوم نظر نیاز ور کوي دې صورت کې د تحریمات العباد رد ده 118 آیات راوړوي چې د ځان نه چا تحریمات کړیو 118 نو داغي رد کوي وَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُم بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ خورئ دا غنا چې یاد شوه دې پینوم د الله چې مردار بوشو نو دی بخړلا او چې مال به مړ کېدنه نه به صفحه کو د ځان تحریمات جوړ کړیو دا مکوي بیا وصلن اللسم وما لكم الله تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه د خدای نوم په مؤمنان واخستو دی بنو خوړو او مردار به خوړلا به حلال غنلا او دا مردار الله په خپل قدرت وجلی نو منګه زکه خورو نو مردار ټفسانو نو د ځان نه تحریمات مکوي وما لكم لا الله تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه او بیا لاړشه یو سل شپږ دیر شایات تا نو ځان نه تحریمات مکوي الله چې حرام کړی او ته حرام وي چې الله حلال کړی دی هغه حلال وجعلوا لله مما زرع من الحرث والانعام نصيبا نفدې کې د ځان نه تحریمات او دارنګ تحلیلات کړیو ګرځولې دي او دا زمنګ د پاره دی او دا زمنګ د شرکاو د پاره دی دارنګ فیصلو شپږ دیش کې دا خبره ده یو سلو شپږ دیش او بیا په یو سلو اته دیش کې بیا راځي چې د ځان نه تحریمات مکوي وانعام حرمت ظهورها سنی به نه کولا وانعام لا يذكروا اسم الله عليه زنی با مرکیده د خدای نوم به پنا دا نو دا د ځان تحریماتو چې دی کړی بیا یو سل ویخه د ځان تحریمات مکوي او کلوا من ثمره ذا ثمرا ولا تسرفوا ان الله لا يحب المسرفين بیا د دین ارستو یو سل دو سل ویخه بیا دا مضمون دالی ولا تتبعوا خطوات الشیطان تابعداري مکوئ د قدمونو د شیطان د ځان تحریمات او تحلیلات مکوئ یا اصل 15 صالح پای کې محرمات ذکر دي میتتا دم مسفوح او لحم خنزیر دا الله حرام کړی دي نو دا مې استعمالوي نورم غنو آیاتونه کې دا مضمون روا دي دارنګي نظر لغیر الله چې دیم تحریمات او تعلیلات ځان نه مکوي ته مخلوق په نوم چې کم نظر ورکړی شوی دی نو داغي نزان وساتي یوصلو نل سایات وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه واضح بیان کړی تاسو هغه چې تاسو باندې حرام کړی چاگا نظر لغیر اللہ دے الا مستوررتم الیہ وکا محتاج شلی اغتا بیا یوصل یوش آیات کی وَإِنَّهُ لَفِسْقَ دا غیر اللہ پنم چکم نظر نیاز دے نداد فسق کار دے بیا یوصل ودر شمایات کی دا زان مکوی کپارو با زامن دا خپل علیہو دا پارا نظر کولا و جلبے لسنجیب علالو وکذالک زین لکثیر من المشرکین قتل اولادهم شرکاؤهم داو تاغیف استکڑی دارنگی اوصل 15 خیات کی بیال تدا نظر لغیر اللہ رد کئی او فسقا احل لغیر اللہ بی چه دا گناہ شئی او دا غیر اللہ نم پی اخستل شوئی ومن استر غیر باغی ولا عادین فإن ربک غفور رحیم نو دا پدے کے دا صورت داوی دی رد شرک اعتقادی بجمیع الاقسام بالاقسام الاربعہ رد مشرکان و داغی اقسام اربعہ
او د تحریمات العباد رد او د نظر لغیر الله رد او په دې باندې 15 دلایل عقلیه په دې صورت کې دي ځکه دلایل عقلیه کې دا صورت نمبر 1 دی او دیم نمبر سوره نحل دی پاکی 2 دلائل دی او دریم نمبر سوره روم دی نو پاکی 19 دلائل عقلیه دی نو صورت کی رد شرک اعتقادی او رد شرک فعلی دما قبل سره ربطنا اوله حصہ خلاص شو نو دیم شروع شو دکاوله کی مسئله د خالقیت و اوس په دې کې مسئله د ربوبیت تا دیم سوره مائده ختم شو په دې چې باچای د یو الله دا نو دا صورت په تفریش الحمدلله فاحمدوه دا الله صفاتونه بیان کړي دریم سوره نساء کی اصلاح د معاشره مائده کی اصلاح د مواکله او شو نو دلته مقصد اعلی په دې صورت کې ذکر کړي چې هغه مسله د توحید او رد شرک ده سالورم رابط دا صورت پاکس تو صورت مائده ده سوره مائده اوله حصہ کې رد شرک فعلی و باخر کې رد شرک اعتقادی دی صورت یا صلوال سپور اوله حصہ دا بیدیمه دا پاول کې رد شرک اعتقادی ده او په دیم حصے کې رد شرک فعلی ده پنځم رابط الترد شرک کوشو مسئله د توحید بیان شو نو دلته په ګڼ دلایل ذکر کړي اجمالی خلاصه د دې صورت دا اول سر نواله یو سلول آیات پوری دا د دې صورت اولنۍ حصہ ده او دا غي نواله تر آخر صورت پوری دا دیمه ده اوله حصہ په دې ختمه ده یو سلول آیات ان ربک هو اعلم من يضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين او دغه زینواله فکلوا مما ذکر اسم الله علیه تر آخر صورت پوری دا دیمه حصہ ده فاول کې رد شرک اعتقادی عقبات او ګڼ دلایل عقلیه او د ابراهیم علیه السلام نه دلیل نقلی دا اجمالی